وای په مدینه کې مې جانان دې ورزم با صاحب قران دې ورزم با صاحب قران دې ورزم با زار په مدینه کې مې جانان دې ورزم با صاحب قران دې ورزم با صاحب قران دې ورزم با او انوار پش پاور دی وریږي سوالونه حل تکي قبوليږي انوار پش پاور دی وریږي نو سوالونه حل تکي قبوليږي او سوالونا التکی قبلی گیا دخوشالو کلی دوران دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با پا مدینہ کمی جانا دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با دا کل جہان مسلمانان دا مدینی کوی ارمان دا کل جہان مسلمانان دا مدینے کوی ارمان او دا مدینے کوی ارمان او تمام عالم وردارا والے ورزم صاحب قرآن دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با وے تمام عالم ورتا روان دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با زار پا مدینہ کی می جانا دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با او زار دا مسجد نا بوینا کلی مزار دا پاک نبینا زار دا مسجد نبوینا کلی مزار دا پاک نبینا او کلی مزار دا پاک نبینا او دامی پزڑو کلی ارحان دے ورزم جی صاحب قرآن دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با پا مدینہ کی می جانا دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با دم دیلی درو دیوارا راتا آیا دیگی پا بار بارا یدا مدینے درو دیوار رات یادی گی پا بار بار او رات یادی گی پا بار بار زارشین گمبا دیدی روحان دے ورزم جی صاحب قرآن دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با پا مدینہ کی می جانا دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با او دا تمامی پیغمبران وا چی دے سردار دا مرسالان وا دا تمامی پیغمبران وا چه دے سردار دا مرسلانو او چه دے سردار دا مرسلانو او پاپا کلنا باندی ڈیر گران دے ورزم با او صاحب قرآن دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با او پا مدینہ کی می جانا دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با پروردگار باندے ڈر گران دے ورزم با صاحب قرآن دے ورزم با
وا صاحب قران دے ورزم وا او وی نور محمد رات یادی گوا پسلو می ہر وقت را بری گیا وی نور محمد رات یادی گی پزڑا میں ہر وقت وری گیا او پزڑا میں ہر وقت وری گیا او پائل تے زار ہر نات خوان دے ورزم با صاحب قران دے ورزم با او پائل تے زار اس جان دے ورزم با صاحب قران دے ورزم با صاحب قران دے ورزم با او مدینہ کی می جانا دے ورزم با صاحب قران دے ورزم با صاحب قران دے ورزم با او پروردگار تمی ڈر گران دے ورزم با صاحب قران دے ورزم با صاحب قران دے ورزم با